السلام علیکم ملګرو چیف جسټس عمر عطا بندیال اخر د نون لیگ اور د پی ڈی ایم فایل کولو کو او سپیشلی د نون لیگ رهنما پسې چوکا راشتری د جی اوس کې د شری اتلون کې وخت کې تاسو ایمان خان سره جوغ جیل کې د مسلم لیگ رهنما هم او ویني د مسلم لیگ غټ رهنما د مسلم لیگ ډیر زړ رهنما تاسو ایمان خان سره خوا کې جیل کې او ویني جی د ایمان خان په درخواست باندې چیف جسټس عمر عطا بندیال سخت کاروای شروع کړی دا چیف جسټس عمر عطا بندیال وای چې خپل ریټایرمنٹ نه مخکې به د پاکستان نه ګن صفا کوم بل په ایمان خان باندې دا الزام و چې عمران خان ډیره کرده اشتلې ده خو چې د نون لیگ کارنامه در لزوی هم نو تاسو به هم حیران شئ نون لیگ کارنامه وګورئ جی چې په صرف په 16 میاشتو کې دی 18 کرب کرده اشتلې ده د عمران خان له دریو کالو قرضې نه زیاته قرضه دی صرف او صرف په 16 میاشتو کې اشتلې ده دا زه نه ویم جی دا که تاسو چیرې په ګوګل باندې سرچ کوئ نو په ګوګل باندې هم دا انفارمیشن تاسو ته ملاویږي او دې نه علاوه نن ډاون نیوز چې کوم دی هغه هم دا انفارمیشن شریک کړو چې د عمران خان د دریو کالو قرضې نه زیاته پی ډی ایم کرده اشتلې ده 18 کرب کرده صرف او صرف په 16 میاشتو کې جی بل چیف جسټس عمر عطا بندیال او ور سره دوه نور ججز دي چې دای د نیب کم قوانین کې ترامیم کړي وو د مسلم لیگ نون حکومت چې راغو د پی ڈی ایم حکومت چې کړه راغو د مسلم لیگ نون حکومت په لزن ځکه نو چې په دغه حکومت کې د نور جماعتونو هم شاملو نو دای په نیب قوانین کې یو مطلب ترامیم کړي وو هغه ترامیم باندې اوس چیف جسټس چې کوم دی هغه په اکشن اشتلې دي او په هغه قوانین باندې چې کله پی ڈی ایم دغه قوانین جوړ ک د نیب قوانین کې دای ترامیم کړي جنو هغه ټایم عمران خان مطلب کوټ لتل او درخواست جمع کړو چې دا نه دی پکار ولې نه دی پکار مخکې اورې جی پی ڈی ایم کې کرپ کسانو او دا غي نیب کې کیسونو نو د حکومت راتلو نه پس د نیب قوانین کې ترمیم وکړو او هغه کیسونه ټول ختم کړل پی ڈی ایم کې دومره کرپ کسانو چې هغه باندې په نیب کې الډی کیسز چې کله د حکومت راغو د نیب قوانین کې ترمیم وکړو او هغه خپل کرپ کیسونه چې کوم دی هغه ختم کړ په خپل حکومت کې تاسو د مخکې ویډیو کې هم ما ویلو چې پی ڈی ایم د ملک د پاره په دښمنه میاستو کې هیڅ نه دی کړی سره خپل کې اسونه په ملک ختم کو او په ملک باندې قرضه زیاته کڼور د ایس قسم داسې پرفارمنس نه دکړه د ایمن خان خلاف سازشونه کړی دي جی بل طرف ته د چې کړه دا ترامیم کړو هغه ټایم عمران خان کورټ کې درخواست ورکړو چې دا ډیر غلط ترامیم دی او کړو سپریم کورټ ته عمران خان وی چې دا ترامیم ریورس کړي او دې کیس کې بیا اغه کیس چلیدو تقریبا 40 پورې سنوایي په دغه کیس کې شوی خو اوس چیف جسټس عمر عطا بندیال چې کوم دی چوکره اشتلې ده او زه به تر هغې دی بله میاشت کې د هغه ریټایرمنټ را روان دی وایي تر هغې زما ریټایرمنټ پورې به زه د دې کیس فیصله کوم جی و دې کیس فیصله چې کله وشي او د دې کیس فیصله فیر فیصله وشي نو مریم نواز به هم جیل له ځي شهباز شریف به هم جیل له ځي رانا ثناءالله به هم جیل له ځي ډېر داسې د مسلم لیگ نون رهنما دي چې په هغې نیب کې کیسونه وجي او هغوی د نیب کیسونه په خپل حکومت کې ختم کړه د نیب د نیب په قانون کې د ترامیم کو د نیب قانون یو قسم له چینج کو د خپل ریلیف د پاره دا زموږ د ملک رهنما دي دا زموږ د ملک سیاسي لیډران دي پسې موږ زنده‌باد ناری و خو د زموږ ملک غرق کو د زموږ راتلون کې نسل تیس نه دی پریخي زموږ د پاره سن نشته دي نو تاسو خپل سوچو کوي چې زموږ راتلون کې نسل بس کوي لګ دې د پاره سوچو کوي جی اوس کچاري سپریم کورټ د فیصله ریورس کړه او دغه نیب قوانین ترامیم بل ریورس شو نو ډیر د پی ڈی ایم کسان به تاسو په جیل کې ونی ډیر د پی ڈی ایم کسان به گرفتار کیږي صرف د مسلم لیگ نون نه نورو پارټیانو والا کسانو باندې هم کیس شته جی اوس بل نوې خبر وریږي چې دا نن دا خبر دغه شوې ده نون لیگ رهنماو کیس شروع مریم نواز او رانا ثناءالله د ضمانت منسوخ درخواست سماعت د پاره قرار جی رانا ثناءالله مخکې درخواست ورکړو چې زما ضمانت ته منسوخ شي او دغه درخواست باندې سماعت د پاره نن مقرر کړل شو او په 23 اگست باندې به دا کیس شروع کیږي د 23 اگست باندې به د کیس سنوي وي او مریم نواز او رانا ثناءالله ته د کورټ د طرفي نوټس هم ولېږل شو جی ووري جی رانا ثناءالله خلاف نیب درخواست دایر کړو چې رانا ثناءالله سره د خپل دنه زیات اساسی دي او د هغه اساسو په وجه باندې نه پرانا ثناءالله باندې کیس جوړ کړو چې کله د دې غلاګور حکومت راغو د پی ڈی ایم حکومت راغو نو دې ارامیان خپل کیسونه د نیب چې کم کیسونه د نیب قانوني بیخي چینج کو او خپل کیسونه ختم کو خدا ګور آزاد ګرځي او عمران خان پس خبرې کوي چې عمران خان مطلب توشه خان نه غړی یشتلې دو دای کړي او دای کړي او دای چې زموږ د عمل کم زیله رسول دي کړه دې مو تاسو نه شو کولای جی زه اکثر زه دا خبره کوم چې زه و پارٹی هم نه سپورټ کوم کم از کم د غلو سپورټ خونو کوم کنه زموږ د ملک چیرن دا حل لیکنه نو پدې باندې ټول عمر عمران خان حکومت نه دی کړی ټول عمر په همدا غلو حکومت کړی د موږ د ملک چې دا حل د روز چې دا پلکونو کسان د ملک پر دیو بهر ملکونو لزیدا زموږ ځوانان زموږ د نوې ټیلنټ زموږ د نوې کول زموږ سکلفل اډوکیټډ لکان سره د ډیګری هولډر زلکان خو سکلز دی ور سره خو اډوکیټډ دی خو کامیاب لکان دی وغی د په وطن کې سنشته غی د نوکرو د پاره غی د پیسې ګټلو د پاره د خپل کور ساتلو د پاره غی بهر ملکونو کې
دکی خوري لګیا دی جی دا زمون د ملک کرن ځوانان په لکونو په زرګونو کسان روزانه ملک پری دی جی نو تاسو خپل سوچو کوي چې دا حل یو دا غل بار بار په مون مسلط کیږي نو راتلون کې ټایم کې زمون نسل رمون را روان نسل بس کوي در روان نسل سوک سوچ کوي سبا چې مون په کم نسل را شی به مون له سوچ چې تاسو مون له ملک کې سپری خې دی دا سوچ سو کم نه کوي خو بس هر یو کس لګیا ر خپل پټای سپورټ کوي هر یو کس لګیا ر خپل لیډر پسې زنده‌باد ناری وخی په خپل لیډر باندې هغه قتلم کوي په خپل لیډر باندې هغه بل لکنځلم کوي په خپل لیډر هغه بل سپکایم خو دا سوچ نه کوي چې دی لیډر د ما په دومره ټایم په اسمبلی کې تیر کړو د ما لپاره څه کړی دي که انډیویجولي د هغه لپاره کړی هغه له کور کې یو کس بردي کړی یا هغه له کور کې څه بل څه کار کړی نو خو د هغه انډیویجول کار شو کنه انډیویجول ځان له به سوچ نه کوي سوچ په د معاشره کې چې تا له اوس یو لیډر را پاسې تا برتی کې یا رستا رور برتی کې نو ته به هغه لیډر پسې زنده‌باد نارې نه وې ته به هغه په سر خلکو لکنځلې نه کوې ته به ګورې چې د نورې معاشرې له څه کړي دي او که چېرې ته ایماندار کې نه وي او صرف هر څه میم زرما او هر څه زما نو بیا به ته هم دغه رنګې شې ته به لیډر پسې د لیډر په سر به خلکو لکنځل هم کوې لیډر په سر به مرګ هم کوې او که نه تا کې لږ هم احساس وي او لږ هم ایماندار کې او یو ښه سوچ تا له الله پاک در کړي نو بیا به ته د معاشرې سوچ کوې د خپل ځان سوچ به نه کوې نو دا زموږ د ملک حالات دي جي دا غله بار بار په موږ مسلط کېږي او دوی چې راشي نو دوی خپل کیسونه ختم کړي د دنیا کرپشن یې کړي په عربونو پیسی وی دای سره دای بچی چې کمی هغه ملیانه لري دای بچی په بهر ملکونو کې تعلیمونه کوي دای سره د پلار نکنه مالدار نه راغلی خو چې کله دغه د کورسۍ میلو شي نو دای بیا مالدار شي سی خیراتیان یا سی هم د غزمون غوندې هم خلک خو چې کله پاکستان ولک عزت ورکی چرته مې نیم پیو لګینو دومره کرپشن نو کې چې خپل ټول خاندان خو بهر یورپ لولېږي التا یورپ کې سبقونه و یورپ کې دای بزنسونه شروع شي نو ډیر افسوس خبره د بیا مونږ را پاسو د غلیډرانو پسې چې و خلک سوچ پکار دی لګا کل پکار ارده لکه پر سوچ وسی کی د غلاګر کو نه واستې وړی جی د ویډیو کتل زیات مننه ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ والسلام.